د کراچۍ کې جی یو باغچه د چوریاګر دی نړۍ کې میلو مړ شوی و میلو هغه بیا هغه ټیکهدار اعلان وکړ که یاره هغه نه سرمن وویسته وی که د ده ډیوټي چا وکړه نو موږ به د 50,000 په ځای 10,000 ورکوو هغه وخت کې 10,000 ډېر شوی سهار وختي و هلک ورغی یو بس هغه وایي دا ډیوټي زده کوم بس سرمن یې ورته واچول میلو ته جوړ شو په پنجره کې ګرځي را ګرځي د مازیګر چې تاته داسې پیړ مخې جینکۍ راغلي دي سیل میل یو بس دی ورته په ټوپونو شوی دی یو خوا ټوپ بل خوا ټوپ اخر کې یو چک ټوپی و خوا کې ورسره زمري پنجره واغې ته پرېوته یو خوا بل خوا منډې جوړې کړې کله یو سیخ رانیسي کله بل هغه زمري آواز ورکوي ډېر روانې مه کوئ کینې دواړه د نوکرې نو بس په هغې کې انسړی اپروس چا دستار باندې لا بوتل یو ما تاسو خو نه غټ غټول ما ناس دې زبوس تاسو مخ کې سو وې او مې زما د بخپلې له مو چلو په یو ځای ته کې سو منټه دي وای شپې ته په دې شپې ته منټو کې کمال څه دی والله یو به یو ته څه کمال دی بډ به څه کمال په دې شپې ته منټو کې دا کمال دی چې دې کې 10 منټ نشته 10 منټ چې په هغې کې اذان نه ویل کېږي دا نور خو یوازې پاکستان کې نه دا په 247 ملکونو کې چورلی همې په دنیا کې کم شي زړور خدای پیدا کړی چې په هر چا نیغ وردی ما سیوا د الله نه نور د چا نه هم نه یریږي چا به یې زمری دی او چا به یې پړانګ دی او چا به یې شرمخ دی ما وی دا شرمخ او پړانګ نه دی چا به وی انسان دی مې دا مچ دی مچ مې دا په صدر بوش کې نه په اوبامه کینی په نواز شریف په درداری په خان په غریب په هر سړی وردی نه تاسو لیدل دي که نه ښه بله یو خبره ستاسو ذهن کې راغلم یو څیز دی هغه په اوبو کې پیدا کیږي په اوبو کې لویږي او په اوبو کې په اوبو پسې ګرځي اوبو ته نه میلاویږي دا څه شی دی دا کب دی مایع دا په اوبو کې خوله وازه نیولې هغه اوبه د دنه په دې غوږونو ځي واپس دې تشه خټه خوري نه چې شپې څومره زه هر یو څیز ته دا لکه دا سوچونه کوم چې دکې څه کمال دی دکې څه کمال دی لکه چتی بلبلې ته ما سره وعده وکړه او بلبلې ورته یې کړ زه تور یم خو ما له خدای پاک په دې توروالي کې دومره ښایست را کړې چې زه تا سره وعده نه کوم هغه چتی ورته وی زه بیا خودکشي وکړم په تا به دعوه وشي بس هغې ورته یې واده درسره کوم خو په یو شرط وایي کم یو وایي په دې ونه کې داسې ډکې معلوم کړه چې نه کوږي او نه نیغي بس هغه چتې والوته په یو ډکې کېناست داسې کې دا نه دی بل ته وتانګه دا نه دی سر ته وخته دا نه دی نو هغه وخت نه راواله تر ننه پورې دې هم دا شل کوي او دا ډکې معلوم نه کړه دا ډکې د غنم په ډانډ کې دی که د پونیر څوک میلمانه په کېږي نو قسم په خدای یا خلک وي ته ځانه ځانه خبرې درې راغله ما سره کېناستل نو څلورمه کورسۍ خوشي وه نو زه ما سره کېناستم نو یو اوس هغه یو هغه بل ته وایي چې یاره زه خو دوا له درغلی وم چې ته مړ وې که ارور دی مړ نو هغه بل ورته ستا نه هم خبر شوی یم چې مور بیا دې پاک رسېدلې ده وایي ښه سمه دمه وه لکه د ګډې او کور کې به ګرځېده لکه د ګډې او ځان یې ښه موړ کړه لکه د ګډې او دغه کټ قسم لاسته او ساتي ووته لکه د ګډې هغه ورته ویزا د ګډې پاک کې به یو دوا وکړو لطیفو په نشیانو په منشیاتو په اسپتالونو زه به درته انشاءالله یو پیج شروع کوم هغه به اوریجنلي لکه یو ځای ګانه کې ما تاڼه یاده کړې نو تاڼه کې وایي اسپتال مې یاد کړې اسپتال کې وایي دا به تاسو مین زما په نوم په 425 چینل جوړ کړی زه ته خبر هم نه یم 50 پکې د افغانستان نه چاپ شوي دي په داسې یو شعر به م درته وړوکې غوندې وایم وایي نر سړی هغه دی چې دولت وخي په بډه قصه د ګډه وډه او زمونږ په وطن کې زمونږ دا خراب نصیب دی مالدار دی که غریب دی بزګر دی په پیسو پسې ډاکټر دی که طبیب دی شاعر دی که ادیب دی نو خر پکې چڼخ وي استکۍ د بوسو ګډه قصه د ګډه وډه او زمونږ په وطن کې صرف سټیج باندې تقریر وي غریب وي که امیر وي دردي غاړه غاړه بچې ممبر او نو وزیر وي ستا غم کې بدلګیر وي
نو کله چې کامیاب شي بیا وزید در نه په ډډه قصه د ګډه وډه او ور دی کې مسلمان د مسلمان په مرګ پسې دی بس دقه ګنګوسې دی د چا لاس کې ټوپک امریکانۍ د چا روسې دی یار یو ډک د غوسې دی څوک کته دي څوک بره دار چا په سر د کډه نو قصه د ګډه وډه د اخیری کړی باندې سوچو کې دلته کې چیندخه په چیندخ باندې سوره وي دلته کې چیندخه په چیندخ باندې سوره وي عجبه نظاره وي او چیندخ په ډن کې ډوبي او چیندخه به ښکاره وي کوکۍ به تک سره وي نو دلته په رمه کې به په ګډ سوریږي ګډه لکه تاسو دی بازار ته لاړ شي دا ښځې په سړو نیغې نه یو برخی چې کنه نو قصه د ګډه وډه تاسو ټیمه نظایا کوم ډېر نامی ګرامی شاعران صاحبان ناستی او زړه خو مې ډېر غواړي چې ډېر گپ ته ولګوم خدا یو لطیفه ده یو سړی سپی ساتل یو سپی هغه سپی چې بس څوک وچې چل مړه کېدل به غوا میخه ګډه بیزا انسان یو ورځ یې دقې سړي ښځه وچیچله هغه مړه شو چې هغه مړه شوه جوړې بس جنازې اعلان و چې سار خلک دواله ورمات شو یو سړی ورغ دا یو کړه بیا د یې ښځې خاوند ته غوږ کې پټ ووي دا سپی به ما له یو شپې له رانه کې چې زه پرې خپله وچیچم هغه ورته یوازې ته نه دا څونه چې راغلې قسم په خدای چې جنازه بانه کړې ده نه نور ټول پاسکي پسې راغلي دي یو ډاکټر صاحب راته وي وي ته دې خوا راشم یې خاجي وایي د ارچن علاقه کې مې ملګري واده و پکې وایي لاړم اوس پکې چا تماشه راوستلې اوس یا دکړو والا دکړې هم غږی او ماته نیغ نیغ ګوري دکړې غږی او ماته ګوري یو ښه سات پس را پاسېد ما سره لاس مې نه وکړي چې ډاکټر صاحب زه دې ونه پېژندم وایي چې ما له خو درولې ډېر خلک را دي ما څوک پېژندې هغه وایي دا زه ستا په پیسونو دې دکړو ته کېنولې مننه بیا